هسې خو د وفاقي حکومت لخوا افغانانو ته بار بار آخري نیټه ورکړې شوې ده چې په دې ټایم به چې کوم په غیر قانوني توګه پاکستان کې میشته افغانان دي نو هغه به ویستلی شي. خو دا ځله چې کومه 10 جولای آخري ډیډلاین ورکړی شوی دی نو یقینا چې د دې نه پس د خیبر پښتونخوا د مختلفو سیمو او بیا په خاص توګه د پېښور نه د غیر قانوني توګه چې کوم میشته افغانان دي د هغو چې کوم فیملیز دي نو هغه په لوی شمېر کې روان دي او موږ وینو چې دغه کډې د روزانه په بنیاد په لوی شمېر کې ځي. د دې نه علاوه د خیبر پښتونخوا بیا په خاص توګه د پېښور په مختلفو مارکیټونو کې چې کوم افغانان دي د هغو چې کوم کاروبارونه دي دوکانونه دي نو هغه هم په بندېدو باندې شروع شوي دي او اکثره افغانانو چې دی نو خپل دوکانونه هم بند کړي دي او خپل کاروبارونه راټولوي د هغو هم دا ځل یقین راغلی دی چې دا ځل به حکومت زموږ سره نرمي نه کوي او سختي به کوي او کومه 10 نیټه چې د جولای ورکړې ده نو د دغه نه پس چې کله دغه پوره شي نو بیا به د دې خلاف سخت اکشن هم اخیستلی شي. د 10 جولای نه پس به د پولیسو سره د FC هم تعینات کولی شي او بیا به کم په خیبر پښتونخوا او پېښور کې چې په کم غیر قانوني توګه چې کم میشته افغانان دي نو د هغو خلاف به اکشن اخیستلی کېږي. نو د دې په وجه باندې دا ځل چې کومه فیصله شوې ده نو ضلعي انتظامیې ته پولیسو ته او نور چې کوم متعلقه ادارې د هغو ته په سختۍ سره ویلي شوي دي چې کله هم 10 جولای پوره شي نو د دې نه پس به بیا د افغان مهاجرینو خلاف سخت اکشن اخیستلی شي.